السلام علیکم افغانستان. بنډار د نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. نن بیا زما لپاره څه ورته وایي چې ډېر سخت بنډار دی، ځکه چې نن بیا ما سره په خپرونه کې داسې افغانان میلمانه دي چې دغه د ملي اردو سربازان او دغه د پولیس چې کوم سربازان دي دی چې موږ او تاسو په کورونو کې خپلو کورونو کې ژوند کوو، یا کار ته ځو، یا سبق ته ځو، یا رسنۍ دي، هر ځای چې دی یقینا په دې ډاډ باندې د شپې ویده کېږو چې په سرحدونو باندې داسې څوک شته دی، د ښار په خوله کې داسې څوک شته دی چې هغه زموږ نه ساتنه کوي. او سخته راته په دې ده چې د دې حال ته نن ګورم او تاسو به زما سره وګورئ چې دغه سربازان په کوم حال کې دي. ما له تاسو سره د هغې یو عکس هم شریک کړی دی د بنډار انسټاګرام او فیسبوک پاڼه باندې، هم تاسو خپل نظر له موږ سره شریکولی شئ. دغه میلمانه تاسو په خپرونه کې لرم او د ایمیل د لارې هم زموږ په دې بنډار کې برخه اخیستی شئ، bandar@arianatelevision.com. زه همیشه کوشش مې دی چې بنډار د دې سره چې تفریح خو د دې دپاره چې هغه پلیټفارم هغه ډګر وګرځي د هغه افغانانو دپاره چې زموږ د خپرونې د لارې ورسره څه مرسته وشي، او ویاړم په هغه ټولو افغانانو باندې چې هغه څه په افغانستان کې دي او زیاتره که په افغانستان نه باندې ژوند کوي. ټولو همیشه چې داسې خپل یو افغان لیدلی چې هغه په درد کې دی، په سخته کې د خپل وس مطابق مرسته یې ورسره کړې ده. نو نن تر اخره پورې زموږ دا بنډار وګورئ، خپل نظر له موږ سره شریک کړئ چې تاسو دې باره کې څه نظر لرئ. زه ستاسو یوه ښه خبره د دوی په دې زخمونو باندې د مرهم کار کولی شي، او همدې سره زه د اشپزخانې خواته وګورو چې یالدا جانه نن موږ تاسو ته چه تیاری. سلام یالدا. سلام نجیبه جان، خوش آمدید. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال، سرحال و صحتمند باشین. دوست عزیز، امشب شام من نظر گرفتم یک برنج به شما آماده کنم که به نام برنج مکزیکی یاد میشه. یک دفعه میریم نخ نمیشه میبینیم، بعد از میریم سرتر استایش صحبت میکنیم. مکزیکی وریژه. لازمه مواد: وریژه نیمه کیلو 50 افغانی، جوار یوه قطعه 15 افغانی، رب 2 قاشقه، دنیا 2 دسته 60 افغانی، غوړي د ضرورت وړ. نو دغه خو اول نه پوهېږم دا نوم یې دومره سخت دی چې ما نه دی یاد. چی نام مکزیکی. مکزیکی. ای از کجاست؟ از امریکاست. چی امریکاست؟ برنج امریکایی است. خب مکزیکی. ما که کابلی پلاو داریم، اینا کابلی پلاو امریکایی است. بله دوست عزیز، اول آب میمانیم. آب که جوش آمد برنج خود مندازیم دوست عزیز، مثل برنج که خود ما صاف میکنیم و میره قمدانیش نرم میشه، صاف میکنیم. بعد از دوست عزیز اینجا رب داریم، یک کم روغن دقیق مندازیم، رو مندازیم که سرخ شه. وقتی که رب ما سرخ شد اینجا جواری داریم، یک قطعه جواری است، جواری رو مندازیم و زیره داریم، 2 قاشق زیره مندازیم، نیم قاشق مرچ سرخ مندازیم، نیم قاشق مرچ سیاه و 1 قاشق نمک. این همراه بانجان رومی و مساله خوب میکس میکنیم که این مساله رو به خود کش کنه. وقتی که مساله رو به خود کش کرد، برنج که قبلا صاف کردیم دیگه گت میکنیم، 1 دونه مرچ تازه رو ریزه میکنیم اندازیم، خوب از 4 طرف جمع میکنیم، به مدت 20 دقیقه دم میدیم. وقتی که برنج ما کاملا دم کشید، بعد از سر شوا کردیم، اینجا گشنیج داریم، گشنیج خرد خرد توته میکنیم، گشنیج کتش میکس میکنیم، خوب بم میزنیم، دغونی میکشیم و میتونین شما در خانه در پلیزی همراه ماست استفاده کنین، میتونین کدام قورمه داشتین هم میشه استفاده کنین. بسیار یک برنج خوب و خوشمزه و عالی میشه. خب دیگه هم گپایت دوام بده که ما یک ایمیل میخونم. دوستای عزیز، دیگه بونجورمی رو برای دیزاینش گرفتیم. همیشه کوشش کنین در خانه هایتان در سر دسترخوان که وقتی یک غذا رو آماده میکنین، همین دیزاین غوریتان، دیزاین بشقابتان هر قدر که سلیقه‌تان خوب باشه، اما قدر یک میمان باشه، اگه اعضای فامیل باشه، اشتیاج زیادتر سر غذا میه. اگه بونجورمی دارین، در پالیش ترکاری دارین، در خانه ماست دارین، از این چیزا هیچ وقت دلیغ نکنین. نارنج حالا وقتش هست، لیمو زیاد شده، از این چیزا همیشه در خانه استفاده کنین، هم فایده داره، هم میمان باشه یا از خودتان باشه، مو سر اشتیا میه. نه تشکر از همکاری. الله جان عزیز. خب د یو ایمیل خواته زوام. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله افغانستان. وعلیکم السلام. سلام څنګه نجیبه جان، یلدا میرمن او نور ټول ټیم ته دی نیکی هیلی وړاندې کومه. اوف به درته ووایم خبرې خو ډېرې دي، خو نه پوهېږم چې له کوم ځای نه یې درته سټارټ کړم. تینا جانم امروز خود را چند چوری اعلا کرد سر ما
میگه که که وقت ندارم فلان پیستان آمادگی میخوانم و نمی موافقت برشان میخوایم. هستم نجیبه جان، تاسو په دې پروګرام کې شفیقه خپلواک راوغړی ښه صحیح ده. زه به تاسو د د عرفان خان لالا یو څو مصري راولګم. دا څوک ده؟ دا فاطمه احمدزی ده. فاطمه جانې ګوره غلط بیاني نه به کار نه اخلي. ما ته تینا جانې ویلي و چې تا زنګ وهلی، بیا ما ورته ویلي چې تا ته زنګ وهي 2 وارې زما په مخکې تا ته زنګ وهلو چې تا ټلیفون ته ځواب ورنکړو. نو دغه زمونږ کمال دی. موږ بل خو ډېر زر د ګریوان نه رانیسو خو خپلې غلطیانې راته نه ښکارېږي. صحیح ده. او تاسو کوم مصري لیږلي دي د لا چې مې زړګي ته رانږدې نه وې، لا مو چې تر منځه فاصلې نه وې. فاطمه جانې زمونږ او ستاسو منځ کې فاصلې تر څو چې بنډار دی نو فاصلې خو نشته، ځکه چې هر ماښام زه ستاسو په وړاندې یم. او دا بل دې شعرونه لیکلي هغه نه شم ویلی، ځکه چې د مره دمې نه وروسته به راځو بنډار د نجیبې سره. ښه راغلاست یو بیا بنډار د نجیبې سره. زما سره د اردو ملي 2 میلمانه ناست دي. محمد قاسم ډګرمن و، 25 کاله خدمت کړی و، او بیا د هغې نه وروستو 8 کاله د ډګرمن په حیث باندې کار وکړ چې دا د هغې کارت له ما سره شته دی. صحیح ده. او بیا هم له ما سره بل میلمه چې د شاه زمان چې هغې ډګروال دي، هغې 40 کاله کېږي چې هغې دې وطن ته کار کړی دی. په خپله ډګرمن صاحب چې محمد قاسم د پغمان نه دی، او شاه زمان ډګروال چې 40 کاله د خاورې ته د یو اردو ملي اردو سرباز په حیث باندې کار کړی دی، هغه نو بګرامۍ نه دي. تاسو دواړو ته خو اول ښه راغلاست وایم. مننه. موږ او زه ور خپل سلامونه تاسو ته، درنو میلمنو ته او تخنیکي همکارانو ته، د تاسو د تلویزیون ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. ژوند 40 کاله ډېر عمر دی، ډېر وخت دی چې که تاسو راته وایستئ چې دغه وخت به څو کلن وی چې راغلی نظام ته؟ دغه څه وایم و چې کله تاسو راغلی یاستئ ملي اردو ته؟ ملي اردو ته موږ خو د اول ابتدا نه چې وایو عربي ښوونځی موږ ویلی، یعنې ډېر وخت نه چې هغه وخت کې داود خان اخري پاچا و، د عربي ښوونځی ته راغی، د موږ دا ډوډۍ میینه کوله. نو عربي ښوونځی مې د عربي پوهنتون مې لرله. بیا پسې تحصیلات ته غږ کړه، کورس عالي افسران هم په هغه وخت کې ویلې. بیا سوق سو وظیفې ته، نو دا 40 کاله بیا خدمت کړی په مختلفو هغو کې. دا پښه م کوم ځای کې ته د لاسه ورکړه؟ پښه مې په 1958 کال کې په قندهار په میدانوي په قراول کې نظام قراول کې وظیفه وه چې انتحاري وسوله، او هلته په انتحاري کې زه زوبل شولم. هلته وظیفه وله؟ هلته مې وظیفه وه په 2015 اتل قري اردو کې. ښه. او د هغې نه مخکې کوم ځایونه کې داسې پیښې چې کوم ځای کې جنګ و، تاسو ولې یاستئ؟ په سنګر کې وایي تاسو؟ والا سنګرو کې خو هم ډېر وخت تېر کړی ده. نو په مختلفو سنګرو کې مخکې هم یو 2 دفعې زخمي شوی وم. هغه څنګه؟ خو داسې ساعتي زخمي وم. نو دا انتحاري حمله وه. څو وارې به زخمي شوي یاستئ او په کوم ځای کې؟ 2 وارې زخمي شوی یم. نو هغه نه خدای پاک شفا راکړې، دغه کړې ده. کوم ځای کې ول هغه؟ هغه وخت کې په ننګرهار کې وم. 2 وارې په ننګرهار کې زخمي شولئ؟ هلته زخمي شوی یم. او دغه آخر وار نو بیا په قندهار کې. کله چې تاسو په 2 وارې زخمي شولئ، نو ماشومان نه درته ویلې، کور والا نه درته ویلې چې نور مه ځه؟ یا خپله نه ډارېدئ؟ ځکه چې ژوند خو ټولو ته زیات ګران او مرګ چې څوک ډېر د نږدې نه وګوري، بیا تاسو 2 وارې وکته او بد شولې، نو تاسو نه ویلې چې بس؟ داسې ده چې دا وطن هم په موږ حق لري.
بشکه منګه چې د خپل وطن نه دفاع ونه کوو نو منګه فامیل هم د ما خپل کورنۍ هم په دې غره چې د خپل وطن په هغه دفاع کې دا اوس هم د ما کورنۍ افتخار کوي چې یا په غلا کې یا په بل فیل کې تا په خانه د قطع سوی یعنی د ما اولادونه د ما دوستان د دوستان مې ټول په ما افتخار کوي چې ته په د وطن د دفاع په خاطر باندې د هغه په خاطر نو اوس خو تاسو وظیفه کې ناست یې نه وظیفه کې نه اوس صحیح ده نو تاسو باندې د تداوي تاسو شوې ده اوس بیخي جوړه صحیح ده چې اوس تداوي خو موږ زه دغه زوبل سوم بیا لاسونه مې ما لاسونه هم مات دي سیخان پکې دي بیا دې تداوي دپاره بیا شخصي لاړم پاکستان ته هلته مې ته د لاس یې ما قطع کېدل شخصي څه معنی تاسو د لاس لږ موږ ته نو دا دلته قطع کوم دا چې کوم خودکش وه او خودکش کې ستاسو په کتل د لاس همغې کې هو همالته دا لاس مې مات سوی ده دا لاس مې هم ماته نو تاسو چې شخصي تداوي څه معنی نه تاسو خپل په ځان باندې تداوي کړئ شخصي داسې و چې په اوله مرحله کې چې دغه څه د اردو ملي یا د پولیسو نظامي معلولین چې هغه چې دا وزارت دفاع تداوي کوي هغه کوي و 400 بستر شفاخانه ده مثال د پولیسو د 200 بستر ده نو هغوی تر اعظمي هغه پورې خپله تداوي کوي یعنی موږ باندې تداوي کړې ده خپل زحمتونه ویستلي دي چې وایي چې نه والا 400 بستر دا کار نه ده کړی دې نه به سترګې نه پټوو خدمت یې د موږ کړی ده خو یو مشکل چې بیا موږ ته پیدا شو د لاس مشکل و چې ما لاسونه هډوکي مات و د هډوکي مات و دلته چون وسایل نه و داسې وسایل په هغه کې چې دوی د موږ د تداوي هغه کې نو زه مجبوره شولم چې تداوي دپاره مصرف یې چا وکړه مصرف مې خپله وکړه ښه نه نو که دلته کې دوی داسې څه نه لري چې دلته په دې 420 400 بستر اوکې په دې که تداوي نه کېږي خو باید هغه مصرف خو یې ورکړي نو تاسو به کېدلی شي چې ځکه چې زموږ په افغانستان کې خو اوس زموږ دغه یو مشکل دی چې زموږ زیاتره یوازې نه نور افغانان هم چې صحي مشکل لري نو نورو ملکونو ته ځي ځکه چې دلته داسې یعنې پوره تداوي نه کېږي بېرته راځم د محمد قاسم خواته محمد قاسم تاسو راته وایستئ چې تاسو خپل پښې لاسونه چې کوم دي دا څنګه په کوم ځای کې د لاسه ورکړه عرض سلام حضور تمام کارمندای تلویزیون جهانی آریانا و بینندگان تلویزیون آریانا که ما را در این دقیقه میبینه از طریق برنامه شما و ما خوشحال هستیم به اینکه شما ما را همینقدر خوش ساختین یا از اینکه ما را دعوت دادین و به اینجا آمدیم که تا درد دل خدا برای شما و از طریق شما به جهانیا و به ملت خود و به مقامات دولتی خود برسانیم بازم سپاس میکنم ما وقتی که اوگار شدم یا به اصطلاح زخمی شدم ما وقت معاون انجینری قلوردوی 207 ظفر ایراد بودم کسایی که میبینن اونم مرا میشناسن ما بعد از او که زخمی شدم ما با تو یک مشکل به نام خونریزی مغزی کردم چون تداوی در او ابتدایی که ما به دچار تکلیف شدم امکانات دولتی بسیار کم بود غیر از که خارجی ها خودشان اگر کمک میکردن در موقع لازم در وقت نرسید وی که بعدا خونریزی مغزی رو شما میفهمین که او دیگه دوباره تداوی مغزی ناممکن است و فعلا در شرایط فعلی افغانستان ممکن نیست گرچه که ما یک دفعه از طرف دولت و یک دفعه خودم چون اونجا که ما را معرفی کردن در شفاخانه نظامی هندیا ما را معرفی کردن و اونجا که ما رفتیم قسم تمسخر کردن که این رقم از افغانا چطور است که با اردوی خودم خدمت نمیکنه باز من اونجا عصبانی شدم من تداوی از وارا میلا کردم پس دوباره به وطنم به خاطر از هند به خاطر از که ما اولادی احمد شاه بابا هستیم ما عبدالیا هستیم ما در هند پاچایی کردیم ما به کس اجازه نمیدیم که سر ما تمسخر کنه و از ما سوء استفاده کنه و ما رو مورد امی کار دکتر بود امی؟ بله هستیم ما مطلب همی چیز بود که اون یک دگرمند بود رتبه از او دگرمند بود و یک نرس بر از او گفت که این چی رقم دگرمند است که هیچ چیز نداره یا امکانات یا ندارن باز به او خاطر ما پس میشنم وزارت دفاع ما پس آمدم و آجل خودم دوباره کابل آمدم بدون از اینکه از کسی اجازه بگیرم ما نمیخواستم که زیاد تحقیر شدم به این خاطر ما آمدم و دوباره وقتی که باز خودم به تداوی خود رفتم
چون نمو غرور خود استفاده کرد و به خاطر و خاطر که غرور آلی تداوی میشه اگر آل امکان داره که تداوی شد، چون تداوی هم در مجموع پیشرفته شده و در افغانستان هم امکانات منتها دیگه ما دو حد نیستیم که برای ما کسی کمک کن، چون ما چند سال میشه که وقتی که در نظام اگر جور بودی همه در خدمت است و هم تشویق است و چوکی است و مقام است، وقتی که از دچار مشکل شدیم دیگه بازو چیزی نیست دیگه. به این خاطر ما از رئیس جمهور خود که شخصا آدم بسیار دلسوز و با رحم است، با مقامات بان او همکاری و چیزایی که اونا هدایت میتن نمیکنن. در سطح با شمول وزیر صاحب دفاع مرا خودش دیده دیگه تو کام توجه خاص نکرده. وقتی که از دروازه خارج شدی پیشتر دو خود باز دیگه او گپ که پیشوی و آدم میکنه و رئیس جمهور ما بسیار تشکر میکنیم. واقعا یک آدم با رحم و قابل درک است که آدم است که میتونه که ملک اداره کنه. صحیح. دماغ لو بیرته راسانه کیږي دماغ شکر نعمت زمون چشتا یشتم ته دمینه کور زمون وطن مور زمون دمینه کور زمون وطن. وطن گلخنک لاله زارم وطن خاک پاتت بهشتم وطن گلخنک لاله زارم وطن عشق تو افتخارم. یو ور بیا شراغلاس اوس له ما سره د ملي پولیسو دوه میلمانه ناست احمد زیور لومړی سارن د کندوز څخه دی او د پولیس د ملي پولیس سرباز عبدالستار هم د ملي پولیس سرباز پولیس چې د کاپیسا څخه دی. تاسو دواړو ته خو ټول ناول ښه راغلاست وایم. سلامت اوسید. تاسو ته سلام. او احمد زیور، شما وظیفه‌تان کجا بودن که امی حادثه شد؟ در جاده هموار دویدن هنر چیست؟ مردانه دویدن هنرش در خم و پیچ است. سلام خدمت خود نجیبه جان، همکارایتان، بینندگان خوب محترم تلویزیون محترم آریانا، با نام یاد خدای بزرگ و توانا و درود پاک بر روان پیامبر رحمت علیه السلام. ما در کندوز حین اجرای وظیفه در یک حمله تروریستی تاسفانه دو پای خدای دوستانم مدت 9 سال به این طرف میشه. 9 سال پیش؟ 9 سال قبل، در حدود 8 تا 9 سال قبل تاسفانه زخم برداشتیم که در اثر زخمی که برداشتیم دو پای خدای دوست دادیم. چی برات امتیازات دادن حکومت به خاطر که دفاع خاک خود میکردیم؟ بله بله بله. خب سوال کردی، جا داره که جا دیگه بگویم. ما زمانی که در صفوف پلیس ملی افغانستان افتخار داشتم که وظیفه اجرا کنم، در وقت آقای کرزی رئیس جمهور بود. ما وقتی که زیر تداوی مراقبت جرمن ها در کندوز قرار گرفتیم، یک مدت محدود دوباره ما را انتقال دادن به شفاخانه 423 اردو، چون وقت شفاخانه 323 پلیس مجهز نبود. اوجا مسئله پروتز پای و مسائل تداوی ما محول شد از طریق وزارت داخله به کشور آلمان. خب کشور آلمان دایسه تداوی زیر من میخوام که اونام گپ میزنم، اگه گپ تا کم زر اگر شاد کنید دیگه سوالم از پیشتان دارم. مهربانی. صحیح؟ خب در چون کمک پرسا مسئله تداوی سا جالب است که را دقیقا گوش بگیم. وقتی که بالمان امی مسائل صحی ما اوجا انتقال یافت، این پوستر یا امو فوتو، اونا توسط ازی پوسترهای ما پای الکترونیکی که مسائل ما بود، اونا تشخیص کردن که باید تداوی شوید. خب و مصارف تداوی بالغ 80,000 یورو بود. خب که باید این مصارف پای الکترونیکی ساخته شود
تابوت آنها که توسط پای حل مشکل بسازه. وقتی که پیشنهاد وزارت داخله به ریاست جمهوری رفت، آقای کرزی نوشته کرده بود که سفر ازی به جرمنی منظور است، برای ازی 80,000 افغانی بتین. بعد از 6 ماه ما در شفاخانه 400 بستر مابین زندگی و مرگ، ریاست جمهوری افغانستان برای ما در مقابل 83,000 چند ایرو پای الکترونیکی که به کشور آلمان در کمپانی اتوبوک برلین اینا نوشته کردن که 80,000 افغانی. بسیار جالب بود، خیلی دردآور بود، خیلی خسته کن بود که در کشور جرمنی 2 پای الکترونیکی به 80,000 افغانی اصلا به کارمندای سفارت آلمان خنده‌آور بود که ما رفته بودیم مرخص به سفارت آلمان که ما وقتی که ما اوراقای خود پیش کردیم گفت اصلا به این پول تو به کشور آلمان این یک چای قوی سوایی تو نمیشه، چی برسه که تو پای الکترونیکی بسازی. خب متاسفانه دیگه تلاش ما جایی را نگرفت. هر قدر تلاش شما نرفتین وزارتتان، نرفتین برشان نگفتین به خاطر که جوان هستین 9 سال پیش خب بله امی زندگی خودت صحت خود بعد از او کدام امتیاز یا کدام ماش برای شما میتن؟ خب در سه ماش اگرچه بدبختانه بگیم در سال 1391 معاشات ما را پارلمان محترم افغانستان در مو دوره 35% ساخته بود. همه منصوبین دفاعی امنیتی از سکتوری دفاع وزارت داخله و امنیت ملی، این کسایی که به خاطر دفاع از وطن، به خاطر سربلندی امی وطن قربانی میتن، جان خود فدا میکنن، مثلا از این وطن حراست حفاظت دارن به خاطر تنفیذ قانون و برای زنا شما 65% کات کنین، چون به افغانستان در یک حالت خیلی خراب است. چند کشور در دنیا نیست، امریکا کمک نمیکنه، دیگه نمیکنه، ما بودجه هم نداریم، برای اینا 35% بتین. شما ببینین خیلی این مسئله مضحک است در وکلای یک تعداد وکلای محترم پارلمان. باز ما این تلاش کردیم، چون اعتراض کردیم، پس 35% خود به 100% آوردیم که بعد ماش که ما در وقت اجرای وظیفه داشتیم او را بگیریم. خب یک کم و بیش معاش ما برای ما داده میشه، اما بستنده نیست. طور به سال شما میبینید در یک سال یک کسی که متحد صاحب 4-5 اولاد است چطور میتونه که در یک سال معاش تکافی زندگی کنه، در حالی که 8-9 هزار معاش و 7 هزار پام کرا میتی دیگه خیلی مشکل است که اونم در سال میته، در حالی که قانون تصریح میکنه که ماهانه بتی. قانون میگه که همزمان کارمندای بالفعل حکومت معاشات شما باید بلند شه. صحیح. عبدالستار تاسو هم د کاپیسا څخه هستئ. بله. ستاسو وایسته چې ګورم نو آیا ستاسو تداوی مکمله شوې ده؟ زه هر هفته 15,000 10,000 تر 12,000 پورې زما مطلب ده. دا اوس هم بیمار یم. خو مونږ ګورو که نه نو یورین بیګ تاسو ته لګېدلی، نو دا راته پښې مو دواړه کار نه کوي؟ پښې دواړه کار نه کوي، ملا کار نه کوي. تاسو کوم ځای کې ټپي شوي وستئ؟ مونږ کاپیسا ولایت ولسوالۍ نژاو کې نژاو په ولسوالۍ کې مونږ ټپي سو. ښه، نو دا ستا تداوي چې اوس نه ده، تاسو وزارت ته ویلي چې باید تاسو باندې تداوي وکړي؟ ځکه چې تاسو ما ته ویلي چې څونه ورځې تاسو موږ د 400 بستر ته راوستو، هغې نه وروسته بیا 200 بستر ته، هغې نه وروسته زما تداوي چا نه ده کړې. نو تاسو خپل تداوي چې نه ده کړې، نو تاسو چاته ویلي نه دي د وزارت د دوی ریسپانسبیلیټي نه چې تاسو د وطن د دې خاورې لپاره یعنې زموږ ولایت ته ځو یا په ولسوالۍ کې ځو، دغه خپله پیشنهاد ورکوو و چې نشته دی. ښه، نو دا خو څنګه چې احمد زیور مو ویل تاسو خو کور لرئ، ماشومان به لرئ خامخا، نو د حکومت د خوا نه هغې ته د میاشتې راځي وړه غوړي وریژې دا شیان راځي؟ نه هېڅ هم نشته. زما فضل د خدای ډېر ماشومان دي، زه 2 ښځې لرم، 12 ځانې مې نوړي دي، 6 مې زامن دي، ټول ماشومان دي ټول. نو د میاشت تاته څو روپۍ درکوي حکومت؟ د میاشتې په پیسې زموږ معاش بیخي دا اوس هم بند ده. بند ده؟ نو نه ورکوي. ولې؟ 6,000 روپۍ دي سالانه، د میاشتې هغه راځي، د سالانه 2,000 روپۍ راځي، هم بند ده، هم موږ ته نه دي رسېدلي. او دغه کال پیسې دې موږ پاتې. نو اوس چې تاسو خلک ګوري څه به ورته وایي؟ موږ قرض کوو، وام کوو، دا زه خپله اوس هم 7,00,000 روپۍ خلکو دینداره یم، خو نور هېڅ نشته دي. او ملک هم داسې ملک نه لرم
چې هغه ملک زما قیمت یې کوم څوک یې واخلي ما ته زه دا دین خلاص کړم هېڅ هم نشته ملک شته ده دشته ده وچه ده اوبه نشته کاملا حرفای از اینا دقیق است به سبب از اینکه نه من میگم که برنامه امی سگمنت خلاص شد شما چی گفتنی دارین امی کامرا از خدمتتان گفتنی دردها مشکلات چالش ها زیاد است کدامش بگیم از کجا بنالیم اما شتر پرسان کرد کجا کجاست گفت مرا چرا گردن کجا کجا ام راست است حالا ما ای دولت خود چقدر بنالیم اما جا لازم ما نمیدانم که ما از دولت ورشکسته زخمی در بدری که 40 سال جنگ تجربه میکنیم همه روز با همه ملت افغانستان معلوم است همه جهان میبینه که در افغانستان چه حالت است اما بر ارتباط موضوعات حقوق بگویم که کاملا حرف از اینا بجای است امروز در کندوز اکثر وارثین شهدا از بخش امنیتی دفاعی ما تا هنوز ماش نگرفتن بسیار جالب است بسیار امیقی که یک چند هزار برش میته اون برش نمیرسه او هم برش نمیرسه این اگر حقیقت بگویم کسایی که کمی دان زبان داره و یگان وسیله و واسطه دارن در ادارات حکومتی اونا میتونن که بگیرن البته و همه چالش در وزارت امور داخلی یک چیز براتون بگیم که رهبری وزارت داخلی در این اواخر خوب است تا اگه حدی را اما اینجا یک مشکل است اینجا غلط فهمی نشه معاشات منصوبی معلولین وارثین شهدای وزارت داخله و دفاع و امنیت از طریق وزارت دولت در امور شهدا پرداخت میشه در اونجا کمی چالش است باز میگن بودجه نیست و کسر بودجه است از قبل مشکلات است متاسفانه که ما خواهش ما می است که این مشکلات ها مرفوع شود بتانن که در این سرمای زمستان خانواده هایی که قربانی میتن عزیزترین اعضای جواناشون دست میتن مثل از اینا که خودشان صاحب 2 خانم هستن یک الان فرزند دارن دیگه خیلی دردآور است و از همه گذشته امروز نجیبه جان افغانستان خصوص ما که قربانی اساسی وطن هستیم که ما جوانی خود به خاطر دفاع وطن ملت عزیز خود و افتخار هم میکنیم صرف کردیم جنگ است ناامنی هست رنج میده ما چند پیشتر ما امروز تشکر از آمدنتان وقت دیزی که خلاصی که دماغ رو بیرتر استانی که یواری بیا شراغلاس خبرونه بنډار ده نجیبې سره نن بنډار دی زمونږ د افغانستان ملي پولیس او ملي اردو هغه سربازان چې هغه د خاورې نه دفاع کوله او په هغې کې د خپل بدن قیمتي اعضاوې چې دي هغه د لاسه ورکړي پښې لاسونه او خپل صحت د لاسه ورکړی ده له ما سره دلته په دې خپرونه کې ده رحیم الله چې بریدمل د اردو ملي کې او میوند اردو ملي لومړی بریدمن تاسو دواړه ښه راغلاست مهرباني مننه نو میوند اول به ستاسو دا پوښتنه کومه چې په کوم ځای کې ټپي شوي تاسو بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو تخنیکي ټیم ته د تاسو تلویزیون د طریقه د افغانستان ټول ملت ته سلامونه وړاندې کوم زه د مزار په ولایت کې د طالبانو په یوه کمین کې زخمي شوم د ملا په تیر باندې مې یوه مرمۍ لګېدلې فلج یم فعلا ښه دا څونه وخت مخکې تقریبا 7 کاله مخکې 7 کاله مخکې ښه صحیح ده او تداوی دې پوره شوې ده تداوی مې تیوازه پورې شوې و یا د پولیس مثلا اوس خو په ملا باندې لګېدلی سي پښې خو ستاسو د دې ځای نه نور کار نه کوي پښې فلج دی اوس تقریبا نسیات کامتون پکې پیدا شوی پیدا کېږي پکې خو حرکت نه لري پې ګرځېدای نشم نشي پې ګرځېدای خو موږ وکړو تاسو ویل چیر کې هستئ دا راته وایي چې اول د معاش څومره و چې کوم وخت کې په اول کې خو د مونږ هغلته 23,000 40,000 افغانۍ معاش و چې رسمي و په وظیفه کې بیا وروسته د هغو نه نو خو چې زخمیان شو بیا امتیازات کمیږي
دولت امتیاز ډیر کموي. ښه اوس دا ستاسو نه مخکې چې کوم دی موږ سره و احمد زیور او عبدالستار دوی دغه خبره کوله چې معاشونه نه راځي یا څونه میاشتونه بند دي یا کم دي ډېر ستاسو خو فامیل هم لرئ تاسو ویلي چې تاسو یو زوی هم لرئ. یو زوی لرم او فعلا خو زه د پلار او د مور سره مور پلار مې دي سره دوه ورونه مې دي چې هغه هم تحصیل کوي هغه ورونه مې خو دا ټول مصرف غواړي. نو هغه ستاسو په معاش کې پوره کېږي؟ والا خو څه ناڅه باید ګزاره ورسره وکړو. هو فعلا خو الحمدلله څه ګزاره ورسره کېږي خو مطلب په هغه اندازه باندې چې مونږ مثلا د وطن ته خدمت کړی دی د دې خو هېڅ قیمت نشته. د ښکلو لاسونه چې ته ورکړې د دې څه قیمت دی؟ د دې خو لکونه روپۍ مړې دي نو څه شی دي؟ هېڅ شی هم دي خو مسخت مونږ د خپل دولت نه دغه غواړو چې توجه زیاته مونږ ته ولري. لکه څنګه؟ لکه دا چې مونږ ته صحیح امتیازات یعنې د مونږ هغه معاشونه په خپل ستا یو زوی دی څو کلن دی؟ زوی مې اوس وړکی دی تقریبا د 8 میاشتو زوی مې دی. ښه هو دغه روژې په دغه روژه کې خدای پاک یو زوی کړی دی. ښه هو نو نور دغه ورونه مې دي هغه تقریبا مکتبونه یې اوس خلاص کړل. دغه مصارف دي زموږ د خپل کور مصارف دي. دغه ماشوم چې ستاسو دی خامخا دا به تعلیم غواړي صحت غواړي. طبعا ښه راځم ستاسو خواته رحیم الله. تاسو په بریدمل صحیح ده د ملي اردو دا راته وایي چې په کوم ځای کې په کوم برید کې تاسو ټپي شوئ؟ زه بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو ته د تلویزیون کارکوونکو لیدونکو ټولو ته سلامونه وایم. زه د زابل ولایت شاجوی ولسوالۍ کې چسپکي مین ماته کېښودل سو. د چسپکي مین په اثر کې ما دواړه پښې د لاسه ورکړې. نور هم ډېر زخمي وم خو الحمدلله اوس ښه یو دغه پښې هم د لاسه ورکړلې دواړه. نو دغه قیمتي وطن د وطن په مخ کې دا هېڅ قیمت نه ده چې مونږ ورکړی. مونږ نور هم آماده یو چې نور هم قرباني ورکړو. ښه دا راته ووایه چې افرین دي در باندې خو دا راته ووایه چې ستا څه غوښتنه ده د حکومت نه د وزارت نه؟ زما غوښتنه خو په ټوله کې دا ده چې د مونږ وزیر صاحب محترم مونږ خو د وزارت دفاع او داخله نه واخیستو مونږ ته یو بیل وزارت جوړ کړ. هغه مونږ منډې وکړې وزارت چې کله جوړ کړ نو د مونږ وزارت لا تر اوسه پورې په دې باندې نو خبر. مونږ بله ورځ پارلمان ته تللي وو چې د کوټ خپل ده او که نه لا تر اوسه هم د کار امور اجتماعي د کوټ نه دوی استفاده کوله. دی لا تر اوسه د مونږ وزیر په خپل کوټ باندې نه و خبر. نو زما خبرې به اوري او نو دغه معاشونه چې میاشت په میاشت مونږ ته راکول کېده یا لږ یا ډېر نو دا شپږو میاشتو متاسفانه چې یو کال پوره کېږي د مونږ د وزارت چې دا کال ته ورسېدل دا معاشونه. نو په دې کې داسې خلک شته مونږ خو الحمدلله روغ یو بیا هم یو دومره یو څه کولی شو. داسې خلک شته چې د هغه شهیدان شوي دي د هغه یو یا دوه بچیان دي یوه یې ښځه ده. تاسو ماشومان لرئ؟ الحمدلله. نو دلته کې چې کوم د سربازان دي یا نظامي خلک د دوی د ماشومانو لپاره خاص مکتب شته چې هغوی مکتب ته لاړ شي فیس یې وانه نه لا تر اوسه پورې داسې کوم مکتب نشته ده ورته. او داسې شفاخانې شته چې هلته کې د نظامیانو یا د هغوی د کور والو نو دغه 400 بستر یو کارت جوړوي ورته صحي کارت. نو هغه صرف ستاسو دپاره نه ستاسو فامیل دپاره هم باید اوسي؟ فامیل دپاره لکه مور پلار او اولاد دپاره. نو خویندې ورونه پکې نشته دي. نو د دوی دپاره جوړي خو هغه داسې یو تداوي نشته هلته چې ورشي یو دوه پاکټه ګولۍ درکړي نوره دوا درته لیکي چې زه لاړ شم ځان ته یې واخله دماغ خلو بیت رسم. یو ور بیا شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره زما سره اوس ناست د ملي پولیسو سرباز ګل عزیز او د ملي پولیسو سرباز امید. تاسو دار تشراغلاس هم خوش آمدید. خوش با یک سلام مقدس سلام به تلویزیون آریانا یک سلام به تمامی که صدای ما را شنواست. تشکر. خب اول طرف امید خودت میاییم که چشمایت از دست دادی؟ از همه پیشتر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما که چشمایم عزیز دادم و امید
به همین وطن دادم. ما از این وطن خوش هستم، راضی هستم، وطن ماست. اما فهمیدی تا امروز کسی دیگه پرسان ما را نکرد. فهمیدی 1394 ما زخمی شدیم یا 98 است. تا امروز دیگه کسی نه پرسان ما را کرد، نه خوب کرد، نه بد که فهمید تداوی صحیح نکرده به ما. اینجا در افغانستان فهمید تداوی که فهمید در 400 بستر پلیس. چشم ما فهمید شیشه بود، منش فهمید سر از روی گروه دوخت. اینجا هیچ توجه به چی نیست. اینجا فهمید هیچ انسان کسی اهمیتش نداره. البته من بگو که امی چشمای تداوی داره میشه؟ چرا نمیشه کس کنه؟ اما من خودم تواناییش ندارم که مثال برم تداوی کنم. اما دولت به من نمیکنه مثال که ما برای پیسه بده یا ببرم رقم ببره. چرا جور نمیشه؟ در کجا در چشمای تداوی؟ چشما ما فهمیدی در انتحاری فهمید در کمپانی مرا انتحاری زد. من از درس خلاص میشدم، یک آکادمی را خواندم، طرف وظیفه میامدم که بر چه وظیفه شم فهمیدی مرا انتحاری زد. بعد از وظیفه‌ام فهمیدی بعد از انتحاریم ما وظیفه اجرا کردم. 2.5 سال دیگه بودم به میالتم فهمیدی. بعد از دولت مرا فهمیدی جواب داد که برو دیگه تو نمیتونی تواناییش نداری. این حال یک موش میده که هیچ به ما فهمیدی مشکلی محل نمیشه قیز موش. نفوسی من خلص من خودم کلان خانه هستم دیگه، من سرم دیگه کلان ندارم. نفوس زیاد است فهمیدی دیگه. امی مثلا چشمای تداوی میشه اگر پیسه داشته باشین؟ چرا نمیشه؟ پیسه باشه. کب سر پیسه است. خب گل عزیز، خودت اردو پایات کجا از دست دادی؟ در کدام انتحاری یا در جنگ؟ ما در ولایت زابل در شو سرپوستی ما جنگ شد، در وظیفه بودیم. سرپوستی جنگ شد ولایت زابل پوستی اخمزه کلیم. یک پای خود دست دادم، یک پای دیگه شم یک مرمی خورده در دیزانی رو هم بسیار اما حرکت کم داره دیگه. حالا که پیسه زیاده که ما را دولت 8,500 دمای معاش میده در 6 ماه بعد که 54,000 میشه 50,000 دیگه. این پیسه تواناییش نداریم که ما تداوی بریم در خارج کشور. خواست از حکومت از خود مردم افغانستان به خاطر که ما باید یک چیز امید جان و گل عزیز بگویم که اردویتان به خاطر که هر چیز همه چیز پیدا میشه هم صحت دوباره پیدا نمیشه. صحیح؟ و شما چشمایت اگر خودت پایت و صحت خود از دست دادین به خاطر همی خاک، به خاطر افغانستان. و اگر ما امروز میبینیم و ما میگیم که فلانی دشمنم است، فلانی دشمنم است، دیگه دوست ما کی است؟ زما سرباز نن په دې حل باندې دی. صحیح ده؟ نه د هغه د بچو ژوند خلک نور ملکونه کې موږ ګورو چې د هغه بچو دپاره خاص مکتبونه دي، د هغې دپاره شفاخانې دي، د هغې پوښتنه کېږي، د هغې ژوند که هغې ټپیان هم شي یا شهیدان هم شي نو بیا هم دي. نو زما خو دا دي ځوانان وګورئ، ګل عزیز ته وګورئ، امید ته وګورئ، زما وزیر صاحب چیرته دی، زما رئیس جمهور صاحب چیرته دی، زما په وطن مین افغانان چیرته دي. نو زه چاته دوست وایم چاته دشمن وایم. نو زه خو دومره کولی شم چې دی راولم دلته کینی او دې غږ تر تاسو پورې ورسوم. آیا موږ په خپل وجدان کې هم نه شرمیږو؟ یو نوک دی خوږ شي، یو ګوته دی خوږ شي نو څومره دردیږي. خپل پوره روغ صحت د دې خاورې دپاره چې دی پښه لاس سترګه د لاسه ورکوي، نن د هغه د پوښتنې څوک نشته دی. د ده ځواني ته خو وګورئ، د ده ځواني ته وګورئ. نو چې موږ په خپل ځان په خپل افغانانو رحم نه کوو نو نورو په موږ څه رحم وکړي؟ منت درته کوم، جولۍ درته نیسم، زما د سندرو خپرونې، زما د خندا خپرونې خو تاسو ډېر شیر کوئ. نن چې ما کوم بنډار ته خپل سربازان راغوښتي دي د دوی غږ هم ورسوئ. جولۍ درته نیسم، جولۍ درته نیسم. معلومه به شي که نه چې څوک چارواکي ناست دي د چا ضمیر نو د دوی دا درد به واوري او چې ضمیر یې نه وي نو تاسو به یې وپېژنئ. داسې افغانستان چغې وهي. گل عزیز چی گفتنی داری برشان؟ امی کامرا امی گفتنی دارین که باید فهمیدی پیشنهاد ما را باید قبول کنند، ما را کم ندانه. فهمیدی به امی جوانان ضرورت داره امی خاک. این تنیسه این اخواه میرین فهمیدی بگیره ملک مردم بگیره باز بیشیرن بخورن دینونه.
دیگه کدوم مشکل زیاد هست دیگه. ما همیشه میگم که اگر افغانستان است ما و شما هستیم. امی که هر کسی هست، اگر تجار است، اگر وزیر است، اگر هر کسی هر که پادشاه است، همی افغانستان است که پادشاه هستن. افغانستان نباشه بوزو میده تخوری نتسواتلیو. از من نمیاد که توسط به اقتدار ملت ما که آرام شه افغانستان ما دیگه. ما خودمون کال پای خود را دست دادیم، یک پای دیگه ما را از دست دیگه فعلا رفتگی از حرکت زیاد نداره دیگه. تنوعی چیز زیادی نداریم. از مردم میخوایم که امروز ما کمک یک چیز شوه دیگه. از عمر صاحب احمد هم تشکری میکنیم که از صبحکی 6:30 بجه امروز ما را امرکاری کرده تا اینجا آورده ما را میشه ششته کرد. ما تا میالا که ما وظیفه انجام میکنه بعد از ما را از اینجا انتقال میبره. ما بسیار زیاد ازش تشکری میکنیم. صحیح. امی پای تداوی داره؟ این پایم تداوی داره، در اینجا تداوی نداره میرم. از میزانی حرکت زیاد نداره. اینجا بسیار هم تو قرض میگیرم تو خشکیت است. خب ما اینجا گفتیم میگه تا تقاوت کردی حالت کشور خارج روان کرده ما نمیکنیم. خب ما خودم یک تا هستم، پدرم هم فالج کرده، یک مادرم هم رایم است. یک بچه هستی از مادر؟ یک بچه است. بازم رفته میلی پلیس میلی. چی کنیم در وطن کار نیست دیگه، نیست کجا بری کجا چی کنی خی. و بازم که پایت از دست دادی کسی نیست که پرسان. کسی نیست که پرسان تا که جور باشی ازت کار میگیرن. وقتی که ناجور شدی دیگه در قصیت نیستن. زه خو نور ویل ته څه نه لرم. د افغانیت چغې موږ ډېرې وهو. د دې خپرونې غږ د دې خلکو غږ ته چارواکو ورسوئ او ثابته کړئ چې واقعا تاسو په افغانستان مین هستئ. تل دې افغانستان د الله په امان. ما با تو میرا